عزتمندو کله چې د یو قوم فکر، عقیده، نظر دا خراب شي، دا قوم بیا د ذلت سره مخامخ کیږي، د تباهۍ سره مخامخ کیږي، بیا د خلکو ته کامیابی ناکامی ښکاري، ناکامی ورته کامیابی ښکاري، بدبختی دا ورته نیکبختی ښکاري، نیکبختی دا ورته بدبختی ښکاري. د دې وجې نه عزتمندو چې کله موږ او تاسو د مسلمانانو په حال باندې سوچ وکړو چې مسلمانان په دنیا کې څومره ډېر دي، چونکې د مسلمان عقیده، فکر، نظر دا خراب شوی دی، عقیده یې کوټه شوی دی. نو عزتمندو قرآن کریم کې الله موږ او تاسو له څه فرمایي؟ ولو انهم اقاموا التوراة والانجیل وما انزل الیهم من ربهم. که چېرته د اهل کتابو تورات نافذ کړی وی او دارنګې انجیل نافذ کړی وی، وما انزل الیهم من ربهم لاکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم، او هغه چې د الله د طرف نه دوی ته نازل کړی شوی دی هغه دوی قانون جوړ کړی وی، دا یې په نظام او په حکومت او په سیاست او په فوجداري او په نظامداري کې راوستی وی، نو دوی باندې به الله پاک دومره برکتونه نازل کړی وی چې لاکلوا من فوقهم، د بره طرف نه په دوی باندې خیر او برکت نازلېده، او دارنګې د ښکته د طرف نه ښکته او د بره نه به الله پاک دوی ته خوراکونه هر څه پرېمانه کړی وی. او همدغه حکم او همدغه د الله پاک وینا د مسلمانانو دپاره هم دی چې کله مسلمان د الله قانون، خپل قانون جوړ کړي او په هغې فیصلې شروع کړي، نو د الله وعده ګوره لکه څنګه چې د اهل کتابو سره دی، یوازې د هغوی سره نو دا الله موږ تاسو له بیا قرآن کې بیانوي. ولې؟ دا دې دپاره چې ګوره دا یوازې د هغوی دپاره نه دی. ای مسلمانانو، ای د پاکستان والاو، ای د عربو حاکمانو، ای د ترکیې والاو، ای د افغانستان والاو، که چېرته تاسو دا قرآن کریم ګوره نافذ کړې نو لاکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم، نو تاسو باندې به همدغسې حالات راځي چې ښکته او بره نه به الله پاک خوراکونه هر څه درته پرېمانه کړي. دا ګوره د الله وعده ده، ذرې قدرې په دې کې شک، شبهه، گنجایش نشته، دا د الله پاک وعده ده. خو موږ مسلمانان څه وایو؟ موږ وایو که چېرته موږ د الله قانون په وطن او په ملک کې نافذ کړو بیا به بندیزونه را باندې ولګېږي، بیا به موږ پیسې کنګل شي، اقتصاد به مو خراب شي، پوځ به مو وځپلی شي، او زمونږ ولسونه به زمونږ په خلاف پورته شي. دا ولې داسې خبرې کوو؟ زمونږ عقیده خراب شوی دی عزتمندو، زمونږ سوچ و فکر خراب شوی دی. کله چې عقیده خرابه شي بیا خیر درته شر ښکاري، شر به درته خیر ښکاري. نو د الله د کتاب په نفاذ کې، د هغې په جاري کولو کې ګوره الله پاک د خیر وعدې کړي دي، او موږ په هغې کې څه ګورو؟ موږ په هغې کې شر ګورو چې دې کې شر دی. که دا موږ وکړو موږ بدبخته کیږو، موږ ذلیله کیږو. په دنیا کې عزتمندو 50 ملکونه دي، 50 ملکونه، خو دوی یو ملک هغوی د الله کتاب نافذ نه کړو، د الله قانون خپل قانون جوړ نه کړ. ولې نه جوړوي؟ دا ځکه چې عقیده دا ده چې که موږ د الله کتاب نافذ کړو بس موږ به وځپل شو، موږ به خراب شو، موږ باندې به بندیزونه ولګېږي، موږ به برباد شو. د الله په ذات باندې عقیده جوړه نه ده، د الله په خبرو باندې عقیده او یقین خراب شوی دی. د غلامۍ موږ دې حد ته رسولی یو چې موږ د الله خبرې په هغې مو یقین نشته، په هغې مو باور نشته. نو الله پاک څه فرمایي چې څوک کوم خلک چې د الله قانون، خپل قانون جوړ کړي نو لاکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم. 50 ملکونه په دنیا کې دي عزتمندو، 50 ملکونه، خو لیکن دوی د الله قانون نافذولو ته تیار نه دي چې د الله قانون نافذ کړي، د الله کتاب حاکم کړي. الله فرمایلی دي چې په جهاد کې عزت دی، او نن مسلمان په جهاد کې ذلت ګوري. هغه وایي که د جهاد خبره وکړم، زه د اسرائیلو په خلاف باندې زه غږ پورته کړم او زه خپل فوج آماده کړم، زه ځپل کېږم، زه تهدیدېږم، د ما په ملک بمباري کېږي او په ما باندې اقتصادي پابندیانې لګېږي،
او نبی علیہ السلام څه فرمایلی دي چې کوم قوم او کوم ولس جهاد پرېږدي دا خلک به الله پاک ذلیله کړي. نو ګوره عقیده چې کله خرابه شي ټول خبرې الټه کېږي. ګوره نبی علیہ السلام څه فرمایلي چې په جهاد کې عزت دی، نو اوس د معنی مسلمان څه وایي؟ وایي په جهاد کې ذلت دی، که جهاد وکړم نو زه به ذلیله شم. د دې وجه نه عزتمندو 50 ملکونه دا مسلمانان دوی اجتماعي طریقې سره د دوی فکر نظر عقیده دا خراب شوی دی. 50 ملکونه دا داسې دي لکه اقبال ویلیو وی بجا ہے عشق کی آگ اندیر ہے مسلمان نہیں راگ کا ډیر ہے. وی د عشق د محبت د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم محبت ده دا د دې دغه ډیوه وی د مسلمان په زړه کې دا ختم شوی دی. هغه ډیوه چې دی هغه مړه شوی دی چې کوم د عشق د الله د محبت جذبه وه. وی اندیر ہے وی تورتم شوی دی. مسلمان ہی راگ کا ډیر ہے. وی مسلمان نه دی اوس پاتې مسلمان نه څه شی جوړ شوی دی؟ راگ کا ډیر د ایرو ډیری دی نه جوړ شوی دی، ایرې دي ټول بس هېڅ اور پکې نشته. د عشق د محبت د نبی علیه السلام او د محبت د الله هغه جذبه پکې نشته په مسلمان کې. نو ځکه خو مسلمان د ذلت سره مخامخ شوی دی. عزتمندو 50 لاکه فوج دی د مسلمانانو، 50 لاکه فوج. یو څو کسان دي په غزه کې مجاهدین دي، په اسرائیلو باندې وار پار خطا شوی دی، بمونه ورئي، ماشومان وژني، کورونه بمباروي او دارنګې کیمپونه بمباروي. خو د هغې خلکو مقابله نشي کولی. که دا ټول 50 لاکه مسلمانان په فوج دا د کفارو په خلاف پاسېږي، څه فکر کوي؟ څه به وکړي؟ په کفارو باندې به رڼا ورځ تورتم شي. خو مسلمان عقیده خراب شوی دی. اقبال ویلی دی وی چون شود اندیشه قوم خراب ناصرا گردد د دستش سیموناب. کم قوم و کم ولس چې اندیشه خراب شي، فکر خراب شي، عقیده خراب شي، ناصرا گردد د دستش سیموناب. سره و سپین په لاس کې واخلي هغې نه کوټه پیسې جوړېږي. عزتمندو نن د مسلمان عقیده خرابه شوی دی، نن د مسلمان نظر خراب شوی دی، مسلمان د ذلت سره مخامخ شوی دی، مسلمان الله هېر کړی دی، مسلمان د الله قانون هېر کړی. مسلمانان عزت د کفارو په غلامۍ کې ګوري، مسلمان عزت په دې کې ګوري چې د سپینې ماڼۍ ته سجده وکړي، د کرملن ته سجده وکړي. مسلمان په دې کې عزت نه ګوري چې د الله حکم ته دا غاړه کېږدي، د الله قانون خپل قانون وګڼي. ذلت نه دا راوتلو لار یوازې همدا دی چې د الله کتاب دا موږ هم زده کړو، هم په دې ځان پوه کړو، هم په دې عمل وکړو، هم دا خپل قانون جوړ کړو، په دې فیصله وکړو. بیا به مسلمان د ذلت نه وځي. که نه مسلمان به همدغسې ذلیله وي لکه څنګه چې نن دی چې 50 ملکونه مسلمانان دي، 50 لاکه فوج دی، هغه د کفارو په مقابله کې ذلیل، رسوا، شرمنده، هېڅ کم اقدام نشي کولی چې د کفارو په مقابله کې وکړي. که په کفار هره لوبه په مسلمان کوي، د مسلمانانو حاکمان په خپل عیش و عشرت، عیاشي، فحاشي، بدماشي کې لګیا دي. دوی نه دا هېر شوي دی چې په ولسونو څه تېرېږي، د الله دین سره څه چل کېږي، د الله دین د خپلو لاندې کېږي. او مسلمان ته نه غافله دی، د مسلمانانو ولسونه ته نه غافله دي، باچایان ته نه غافله دي، د مسلمانانو فوجونه ته نه غافله دي.